یاد دي چې ما چې ویل زه تا سره لوبې نه کوم تا به لاسونه کړه خواره ویل به دي زمونږ په لار به نه ځې زه به موسکی شانتی شوم ما به ویل ټوکې کوم چې تا به لاس را ټول کړه نو ما به منډه کړله ته به د مور له لاړې تا به د مور ته ویل ما سره لوبې نه کوي مور به د قار شوه راته ویل به یې ستړې دې کړه ورسره لوبې کوه ته څه پاګل سړی یې چې هغه وخت را یاد کړم ځان سره وجاړم ځان سره و هم وایم منیر رښتیا پاګل و منیر رښتیا پاګل دی نه شي واده په کور زړه شي چې په دیدن د رور مړه شي ټوټې ټوټې وړه وړه شي د سرې ډولۍ په ارمان مړه شي نصیب دې مشه په نکریزو سره لاشي دومره غرور مه کوه ای تکبر مه کوه دومره غرور مه کوه ای تکبر مه کوه دنیا پانی ده ګورې د ارمانی ده ګورې په سا ادبار مه کوه په چا ادبار مه کوه زه هم انسان یم خه په ما ادبار مه کوه دولت طاقت مه ګڼه دا حقیقت مه ګڼه زما خبرې ګورې منافقت مه ګڼه زه ښه رښتیا وایم غلا ته به غلا وایم که ناورې مه یې اوره زه خو به دا وایم شډل بډل سړی یم زه ډېر بدل سړی یم ښه سپینې سپینې وایم ښه سم پاګل سړی یم ای زورورې چپ شم د مرګ د یرې چپ شم خلک ویر وکړمه نویم سندرې چپ شم زړه مې نری نری خوږیږي او ورېږي باران زړه مې نری نری خوږیږي او ورېږي باران بس یو سړی راته یادیږي او ورېږي باران عجیبه دا ده چې د واورو په دې یخ موسم کې په یو مزدور خولې بهیږي او ورېږي باران عجیبه دا ده چې د واورو په دې یخ موسم کې په یو مزدور خولې بهیږي او ورېږي باران یو مسافر کډه راونغښته او کلي ته ځي یو مسافر ورته پسخیږي او ورېږي باران یو مسافر کډه راونغښته او کلي ته ځي یو مسافر ورته پسخیږي او ورېږي باران د پیالو کړنګ د رباب ټنګ او د یارانو میپل د پیالو کړنګ د رباب ټنګ او د یارانو میپل نن به موسم لیونی کیږي او ورېږي باران د پیالو کړنګ د رباب ټنګ او د یارانو میپل نن به موسم لیونی کیږي او ورېږي باران سترګې سرې دي بنګې سکلي ګډې وډې وایي منیر په لاره ځي زنګیږي او ورېږي باران سوټه پیزې به ته وخم یلا چې لونګ خوښ مې نه شوې یا غنم رنګ خوښ مې نه شوې یاره بې ننګه خوښ مې نه شوې او د تورو جنګ خوښ مې نه شوې د سترګو جنګ تا به ټول عمر کومه ټول عمر کومه یم بې نشې یم بې خماره سزنګې دلې زم په لاره چرته یې مرم در پسې یاره یا په پټو زړونو خبرداره پروردګاره او لیونی ورپسې شوما او ورپسې شوما که ته په خپل حسن مغرورې زما خمار زما سرورې زه دې ترلا او ته مې تربورې یا د بنجونې بالا ګورې د حسن خورې پکې اچوي ټالونه اچوي ټالونه د څه زمانه ښکلی نه دی خو د حړنور وخلی نه دی زړه یې انتظار چولی نه دی او ما ماشوم توب لیدلی نه دی زه خپل غربت لوبو ته چرته پرېښودمه چرته پرېښودمه څوک په د ځان څوک په په ځان شي څوک په په یو دوه کې حیران شي ای خاندمه زړه به مې وران شي او خانان به بیا سره خانان شي پکې به توی شي او د رام بیل چام بیل ګلونه وای وای ګلونه خمار خمار دې مازیګر کا چې تور پړونه دې په سر کا مالا دې زړه پر هر کا
یپما دے ٹول کلے خبر کا پتا دے او دادا خبر دے زڑ دی چھنا ہوزڑا دی چھنا شونڈے میں وچے وچے کیگی خدای خبر سبارا پیخیگی یا پکم نصیب سینو چیگی او استاد دیدن ولی بیگی پما بام پو خشول تند پک مرما تند پک مرما نصر شال بای پزان پس راخ کبابا لالاڑا وچ پیر بابا لت لک دیوان بابا لالاڑا یچ پیر بابا لت لک دیوان بابا لالاڑا